پگدی ناس دے جانشین دا بابا جان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے پگدی ناس دے جانشین دا بابا جان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے نن جانشین دا بابا جان دے پمال خپل ځان ګران دے سید اشفاق شاہ می جانان دے نن جانشین دا بابا جان دے پمال خپل ځان ګران دے سید اشفاق شاہ می جانان دے لختی جگر دا قابل شاہ سے مرشد جان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے لختی جگر دا قابل شاہ سے مرشد جان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے پبادر کلی کی دربار دے او ډیر خو پر نور پر انوار دے هم مزین خکل رخسار دے پبادر کلی کی دربار دے ډیر خو پر نور پر انوار دے هم مزین خکل رخسار دے لنورا ڈک دے اوارس میں د جانان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے لنورا ڈک دے اوارس میں د جانان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے پگدی ناس دی جانشین دا بابا جان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے جل جلاله دوی کوي دل خدمتونا شندي په هر چا دوی فیضونا دے د والد برکتونا کامل ولید او مرید لفیض رسان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے پگدی ناس دی جانشین بابا جان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے جل جلاله اللہ ورکڑی کرامات دی پہلا کئی برکات دی ورسرخ ډیر فیوزات دی اللہ ورکڑی کرامات دی پہلا کئی برکات دی ورسرخ ډیر فیوزات دی دا مبارک دا پاک رسول خاندان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے دا مبارک دا پاک رسول خاندان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے پگدی ناس دی جانشین دا بابا جان دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے جل جلاله دلتا یا مدرسہ دا دا احناف جامعہ دا مدینة الاحناف نامادا دلتا یا مدرسہ دا دا احناف جامعہ دا مدینة الاحناف نامادا پکی تدریس مدام شروع دا پا قرآن دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے سید اشفاق شاہ صاحب پما ډیر ګران دے پکی تدریس مدام شروع دا پا قرآن دے
سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی پګدای ناس دی جانشین د بابا جان دی سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی الله جل جلاله ستوره ملنګ پدوی شیدایما آل رسول باندې فدایما مرید د سید اشفاق شایما ستوره ملنګ پدوی شیدایما آل رسول باندې فدایما او مرید د سید اشفاق شایما ډیر می پمینا نن لیکلې دا بیان دے سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی وی پګدای ناس دی جان شل د بابا جان دی سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی سید اشفاق شاه صاحب پما ډیر ګران دی